تحصیل بریکوټ خلک راغلی دي نن امن ریلی دا د لنډا کینا تر د ګمن د پوله پوری په دې پروګرام کې د سیاسي مشرانو نه علاوه د پاک آرمی آپریشن رایراس کمانډر بریګیډیر سید الله خان کرنل تابش او نور افسران د آرمی هم موجود دي په دې کې واړه هم راغلي پتنګ بازی کیږي زوب خپل کیمرامین ته دا وایم چې دا کم پتنګان الوزی دا وخی زمون کتون کوتا جی کتون کو دا وخت د پاک آرمی او د ګورتای د ټیم د والی بال میچ په سین په اوبو کې مقابله ده یقینا چې سوات نیوز او ویلم ټی وی دا پروګرام باقاعده رپورټ کوي او تاسو ته ښایي په خپل سکرین باندې زموږ سره اوسئ تاسو مونږه یو بل پروګرام له بوزو میوزیک شو له هم مونږ تاسو بوزو زموږ سره په سکرین باندې اوسئ میوزیک شو نه
لگ رنگ جی کتن کو دا وقت پا گیمن کی زمون سرا دا آپریشن ڈائراس کمانڈر بریگیڈیئر سعید اللہ خان موجود دے نن میلا دا خوشحالی دا ددوی نا پدے پختنہ کو چی سوائی دی بسم اللہ الرحمن الرحیم امن دا لنڈا کھینا چی امن ریلی شروع کرا اور پرون دا بندوبست کولو پرون دا لیڈیز دا پارا او نن دا جینٹس دا پارا زمون دا یقین نو چی دا تحصیل بریکوٹ عوام او ملمانا با زمون سرا دمرا پر گن شمیر باندی راشی او دا دا دی خبری گواہی دا چی الحمدللہ اس پا سوات کی امن دے اس پا بریکوٹ کی امن دے اس پا دے علاقوں کی امن دے او زمون خلق خپل جوان پا خپل طریقہ باندی تیرا بل غواڑی ما مخکم ہوئی چی من پا اسلام پا دین پا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پا قرآن باندے مائن خلق کیو او ہم داغی مطابق منگا جوان تھے رہو خو زمان دا یوت دا پارا زمان دا کاروبار دا پارا زمان دا تجارت دا پارا زمان دا ملمنو دا حرکلو دا پارا دا پروگرام ارگنائز کول دی او دا دا دی کامیابی نورم پا دی ضروری دا او دا اے ثبوت دے دا دی پر گنش میر باندی خلق چی انشاءاللہ اس امن دے اس خلق تا منگا حرکلے ویلشو او اس پسوات کی ترقی خوشحالی او دا کامیابی آغا دور بجاری وی تا سنگا گنای دل تا دیر خسپاد موجود دی چی دل تا پارک جوڑ شید دی دا پارا دا کیل کود دا پارا گراؤنڈ جوڑ شید دی در یا اسوات پا کناروان دی ریسٹورینٹ جوڑ شید دی دا پارا ستا سکوش شو دی دا زمونگا چی دا بسم اللہ مو اکڑا دا ہم پا دی طریقہ باندی دا کہ زمونگ سرا سوک نور خلق مرستا ام نکی اس زمان دا یقین دے چی دا بریکوٹ عوام پا خپلا باندی دا زائے اولی دو دا لنڈاکین واخلا دا بلوگرام پوری دوی تا با اس دا احساس شی چی دا زائے دیر مزدار زیدے او دا دا فضاگٹ یا دا نور زائنو پا مقابلہ کی ہم داغین ہم اڈیر خزے دے نزدے زے دے اور اس پر خیری پا خپل با ہم ڈیولپ شی ہاں پا گورنمنٹ لیول باندی با ہم ایفرٹس کو چی پا دے زے کی منگ یو زبردست زے ارینج کو چی دل تھا کہ یو خو ٹورسٹ رازی او یو دا جنرل پبلک دا لوکل خلق دا دے زے ترازی او دا سیلک بیوٹی او دا دے زے دا بو او دا دے زے دا ناستا دا انجائی کوی او کم از کم دا آوٹنگ سمکہ ورطا ملائوی گی مونچے پرون دا لیڈیز دا پارا دا مشمان دا پارا دلتا پروگرام ارگنائز کڑا ہو زتا تا نشم ویلے چاہ غصم رزا بردست ریسپانس ہو او دا پخپلا باندے دے ثبوت دے چاہ انشاءاللہ دا زائی با مونگا ڈیولپ کو سب دا عوام پا مرستا باندے سب دا گورنمنٹ پا ایفرٹس باندے کہ خیری او دا با کامیابو مہربانی یو جہان منہ